كلنا كلب پیغمبر صلى الله عليه وسلم قال كيدو د اقرار په شکل کې څنګه د اقرار په شکل چې دا خبره او دا کار سید کله سره دی باندې غلې شي لکه اوس ته چا کول ورشه کو ته زه پرون راغله او ما بیا ما کسته دا وی بیا ما ته دا بیا ته ما دا او ته غلې شي نه غلې کېدو څه مطلب شو یو مطلب دا دی چې او کار دې سي دی سید زګي دا غلې کېدو نور مطلبونه هم کېدې شي ما تیر شي جو ما دا خبره کړې لکه ګوره دا مسلم احمد او زمونږ یو غټه مسله پکې حل کی امام ترمذی امام ابو داود امام ابن ماجه دا روایت راوړی دی قيس بن عمرو رضي الله عنه ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يصلي بعد الصبح ركعتين قال له هو مثلا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده سحر ده جمع ده منز ختم کو یو کس ده منزنه بعد ودر دو رکعت کو منزنه بعد حالانکه سحر منزنه بعد نپلو نسری منتی نور ده خطو پور نپلو منز نکی نو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتعوازو کوئی صلاة الصبح رکعتان سحر منس خود و رکعتی تسلور کیا کسنگا اغوی انی لم اکن صلیت الرکعتین اللتین قبلهما فصلیتهما الان یا رسول اللہ ما اغم مخکینی دو رکعت ندی کری دی سحر منزل مخکی جکم سونت تی نو اسمی اکرو فسکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سشو گلیشو گلی گلیشو اقراری ہو کچھ او بیا سیدہ نو دیکھ یہ مسئلہ حل شوا سا نا جسی مطلق لے جس آر سنت ورست کولیش چی چانا پاتی شی تدیسی روی جس آر منزن بعد کولیش او کولی نا دا غی وقت ندے دا ای وقت ندے خو دا ای وقت آلے دے چی کلت دا عذر دلاس در پاتی شی نو دا دا معذور خلکو دا پار وقت قصدن عمدن تا رازیو دغنی طریقه جوړه کینو دا خو به صحیح طریقه نه رځ ته بمغه سار منزل چې را دنه چې کله خوله واز واز کې گرمی کې او کله سترګری دې مره پړ سیدی لې نه جمعه تا سب وته معلومه او نور سو ګډ وړ کیږي اخره کرامن دی بیا ولاړی بمغه دا طریقه خو صحیح نه ده ا رالی لیټ شو یو ورځ خوب د باندې زور ورشه نو وخت را پاسې دی ورځ نو بیا وکورستا او دې ورسته کول دوه طریقې دی روایت کې دې سم راغلی چې سحر نور راختون بعد ان کولیش نو که څوک صبر وکي او ذکر او اذکار وي او بیچ نور روخي جو شراق په ټیم کې کډیر غوړه ځکه چې نور خیر به کمره جمع شو او که څوک منځنه بعد کینو هم صحیح ده او دین ادم سلام روتا چې پرز مونسی ولاړی نو سنت باندې کې ځکه ګور دي صحابي وي مان وي د دوره کاته پاتې شي نو د پرز مونږ د پیغمبر سره کو به د دوره کاته کې نو بعضو مولیانو دا مسئلہ غلطہ بیان کرے دا چی تب ہوئی پا ہر حال بانی سنت کی دکھا سنت تی پر از نری پر زور وری دا سنتو نا بل دا جمعی مونز دا نزی دا جمعی ثواب دا نزی تا سنگ سنتو کی لئی گئے رالی امام پا جمع ولار دے اسو زر شریک شا جمع ختم شو دا گینا بعد مونزو الگرز دلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلی شوی دے او دا اقرار کول دی چی آو استاد کار سیدے بیا خو سید دنو دغشان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غلیشے و کلے چی کعب بن مالک رضی اللہ عنہ اگدا قصہ بیانی بسی بخاری سے مسلم کی لئے کعب بن مالک اگدا قصہ سدا اتبو اگدا غزان پاتی شے و بارک اللہ فیک ناغوی چی کلے زب پاتی شو منو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ دیلار زمان ذکر ندے کڑا چی کعب چی شو خوی چی کلے تبوک تورسی دو و هو جالسون فی القوم و ملگرو کی ناسو دا ملگری تی گیر چا پیر ناسو نو دی ملگرو تیوئی چی ما فعل کعب کعب نا کاری کم زکی دی اب دی ملگرو تا پوسکو او کعب رضی اللہ عنہ پا سباب السبا کی پاتی شیر دا قسم زکر کردی دا بڑی روزینو کی و یو کسوئی چی آگا دا بنو سلیمہ خاندانو و یا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر آگا خود آگا آگا باغونو و مالونو آگی گڑ وڈ کردی دی آگی پاتی کردی دی نو معاذ بن جبل رپاسی دوی بئس ما قلتا دیر غلط خبروی تا اکڑا واللہ یا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر ما علمنا علیہ الا خیرا کعب بارکی منگ دا خیرنا لاؤ نورسن پیجا دفاعی اکڑا دا کعب چی رہتا سا خبری کئی جی دنیا گڑوٹ کردی دا دنیای نگڑوٹ کئی
ايو دیندار سړی دی او مونږ پیژنو دي سي چې هغه خیر والے دی. فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم غلی شو. دلیل سره دا غلی کېده چې او کعب کې څه دی خیر دی هدلته دي کوتای شي. ها یو بل ځای کې غلی شوی و ابو موسی اشعري رضی الله عنه وایي وي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله ورغلم ما سره بعض کسان زما د قوم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته ووایي چې ابشروا وبشروا من وراءکم دا زیری تاسو له درکوم او بیا چې درته څوک ملاویږي دا زیری ولا ورکوي. څومره خوږه خبره ده زیری تاسو له درکوم او تاسو بیا نور ورکوي. دا زیری څه دی ته غوږ کې انه من شهد ان لا اله الا الله صادقا بها زیر ستاسو د پارم دی نور د پارم دی وی چې چا گواہی د دی ور کړ چې عبادت حقدار یک یوازې الله دې صادقا بها د زړه د کومې نه پدی عمل کو صرف دانه چې په خله وی دخل الجنه د سره به جنت ته شي. د موحدین د پاره ډیر د خوشحالی خبر نو یې موږ راووتو او چې څوک مخې درازي موږ ته دا خبره دلته پیغمبر وته چې څوک دې مخه درازي بیا ول د زیرې ورکړو چې بس څوک ملای دوم ګور د زیرې ورکړو څوک ملای دوم ګور زیرې ورکړو. په دې کې عمر ابن خطاب رضی الله عنه راغی زموږ مخې له عمر ابن خطاب راغی نو یې موږ بیا راوستو پیغمبر پسې وي تاسو راشي چې هغه دسې ویلي که نه دي وي چې کله راغلو عمر وایي چې یا رسول الله دا خلک دا خبره کوي ویا ما ورته ویلي اذن يتكل الناس نو بس بیا خو یا رسول الله چې دا زیر دوی دسې ورکوي خلک به ډډه ولګي بیا خو څوک عمل نه کوي بیا خو به خلک ټول دې ته پراته وي چې گواہی د دې خبرې وکړه د زړه نه او بس پرې وځه. فسكت رسول الله صلی الله علیه وسلم نو غلی شو ولې غلی شو او صحیح دا هر چا ته وایي بیا خو به خلک څه شي خلک به ډډې ولګي نو بیا خو عمل نه کوي نو دیسی که اقرار دی چې د عمر رضی الله عنه دا خبره دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم اقرار وکړي چې دا صحیح ده ځکه چې عوامو ته کله دا خبره وشي دسې زیری ورکړی شي نو بیا هغوی څه شي هغوی سس شي بخلاف الخواص عوام سستی کوي او خواص نه خواص خاص دیندار خلک چې دوی ته چې دسې زیری ورکړي نو دوی عمل له خزور ورکی نو اس کې تیو خاص سړی ته د پته جی دیندار سړی د الله ته نږدې الله والے دل دې زیری ورکی خو سید دا ایمان وسره خزی ایتی ته د پته سړی امید اسیم په عمل کې کمزور ته ولا دې زیری ورکی چې دلته خطا عمل کې یو هغه بمشي کی اوبه پری دې بچی مولي سیوا سیم زیره بیان کړی نو دې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلې شه